بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ د کلاس 9 میتھمیټکس ایکسرسایز 4.7 تھیوري ډیسکس کوو او پای کې چې کوم دی زموږ ټاپک دی سرډز چې سرډز څه ته وایي. نو ان شاء الله سرډز باندې په لزان پیګو بیا ودینه پس ان شاء الله په دی باندې کوېسچن کوو. نو ما لیکلی دی چې نمبر اف د فارم n سکوير روټ a is called surds. چې کله دا سره یو نمبر د n سکوير روټ a فارم کې ګیون نو ته موږ څه وایو سرډز به وته وایو. دلته کې چې کوم تا سره دا ا دا وتا سره سوي دا وتا سره وی پازیټیو نمبر 1 دا چې دا وتا سره همیشه پازیټیو وي که نیگیټیو دا به سرډز نه وي. ٹھیک شو نو مطلب چې کوم ا دا وتا سره پازیټیو ویلیو وي. بیا نمبر دا وتا سره ریشنل نمبر وي. سبب وي ریشنل نمبر. اوس ریشنل نمبر تاسو مخ کې لیکچرز کې هم ډیسکس کړو. ریشنل نمبر داسې نمبر چې هغه مونږ د p ډیوایډ بای q فارم کې لیکلی شو او هغه نه تاسو سره چې کوم دی د هغه مطلب ډیویژن تاسو سره یو کمپلیټ ویلیو راځي. ٹھیک شو نو ته مونږ سو ریشنل نمبر ورته وایو او داسې نمبر چې هغه نوم سره یو کمپلیټ ویلیو نه راځي. مطلب لکه زه وایم 1.333333 نو دا چې کوم دی اپ ټو 1 اخیری انډ نه معلوم نو مطلب یو کمپلیټ ویلیو نه ده دا سره ایریشنل نمبر شو. ٹھیک شو نو مطلب دا شو چې موږ سره چې کوم دلته کې پاند روټ کې دا یو پازیټیو وي دویم نمبر دا ریشنل نمبر وي یو کمپلیټ ویلیو وي. او دا یو ایگزامپل زما لیکلي دي کې ګورو چې کوم ما سره سرډز دي او کوم ما سره سرډز نه دي. نو تاسو به ټول فوکس په څه باندې کوئ په ا باندې به کوئ. ا به ګوري چې یاره دا موږ سره پازیټیو به وي او ریشنل نمبر به وي بس صحیح ده. دویم کنډیشن دا به ان شاء الله بعد کې د دویم کنډیشن هم شته. ها یو کنډیشن خو بدايه ساتي چې ا به پازیټیو او ریشنل نمبر. ها اوس راځي اور انډر روټ 3 دی ما سره. نو انډر روټ 3 چې کوم دی کدا سو ګوري نو موږ سره چې کوم دی د 3 چې کوم دی ا په ځای دی صحیح ده. انډر روټ په خپل ځای 3 په ځای ا دی. نو دلته کې چې کوم دی ما سره دا 3 پازیټیو هم دی او ریشنل نمبر هم دی صحیح ده کنه. نو دا چې کوم دی ما سره څه شی سرډز دی. ها سرډز. دویم نمبر دا ګورم چې انډر روټ 5 پلس انډر روټ 3. نو ګوره انډر روټ خوشته دی خو په انډر روټ کې ګنه تاسو د ا په ځای ګورئ د ا په ځای ما سره 5 پلس انډر روټ 3 دی صحیح ده. نو انډر روټ 3 تاسو کمپلیټ تاسو انډر روټ 3 په کیلکولیټر کې وای دی نه یتا سره یو ایریشنل نمبر راځي. نو که ایریشنل ز ریشنل نمبر سره پلس کوم 5 یو ریشنل نمبر دی نو دینه بیا هم تاسو سره راځي ایریشنل نمبر. مطلب دا ایریشنل نمبر دی کدا ز 5 سره پلس کوم نو دینه ما سره واپس هم ایریشنل نمبر راځي. مطلب دا شو چې تاسو سره په دی انډر روټ کې دنه دا کمپلیټ ویلیو چې کومه ده نو پازیټیو خدا خو ایریشنل نمبر دوه ما څه ویلیو چې دا به تاسو سره ریشنل وي نو اټ مینز چې دا تاسو سره څه شی دی سرډز نه دی. ها دا تاسو سره سرډز نه دی. دریم نمبر تر ازو 3 سوري کیوب روټ 8 صحیح ده. نو کیوب روټ 8 چې کوم دا سرډز دی کنه دی نو تاسو وایي چې موږ سره انډر روټ هم شته ان ویلیو شته او په دې کې چې کوم دا یو ریشنل نمبر هم دی نو دا خو سرډز دی خو زه ته دا سرډز نه دی. ولی دویم کنډیشن تاسو راځو. ها دویم کنډیشن دا دی چې کلم تاسو را دلته کې یو داسې نمبر موجود وي چې هغه تاسو سره کدا غیز انډر روټ والما او هغه نه تاسو سره یو ریشنل نمبر راځي. ها غور سره ګوري. ها چې کله تاسو سره انډر روټ او هغه چې کوم نمبر دی د دې ز سو کما د دې ز انډر روټ والم په کیلکولیټر باندې او دې نه ما سره یو ریشنل نمبر راغو نو دا به ما سره سرډز نه وي. ها یو خبره کدل ته ګوري انډر روټ 3 ما سره یو سرډز دی مطلب دا شو په انډر روټ کې دنه چې کوم نمبر دی دا خو سره ریشنل نمبر دی صحیح ده. خو که کمپلیټ ته دا سالف کې نو کمپلیټ ما سره دا ایریشنل نمبر دی صحیح ده کنه. نو مطلب دا شو کدل ته کې زو ګورم دلته کې خا دیم طریقې باندې په یو خو تاسو سره یاد ساتي چې کدا چې ریزه د انډر روټ والم او دینه ما سره ایریشنل نمبر راغو نو دا به تاسو سره سرډز وي او که ریشنل نمبر ته راغو کمپلیټ نه صرف انډر روټ کې دا نه کمپلیټ ویلیو نه یادم که ریشنل نمبر ته راغو بیا به سرډز نه وي. مطلب څه شو دیم خبره ده کوم دیم تاسو پاور ته ګوري پاور ته بسینګ ګوري دا 8 زدا سلیکل شم چې 2 پاور 3 ها دا سلیکل شم 2 پاور 3 اور دا کیوب روټ چې کوم دی کیوب روټ په د پاسه دا سلیکل شم چې 1 ډیوایډډ بای 3 صحیح ده. نو ګوره 3 چې کوم دی سره ملټیپلای شي ډبل پاور دی نو 3 ډیوایډ بای 3 وشي مطلب دا 3 دی سره کټ شو نو سره څه پاتې شو 2 پاتې شو کنه نو دین یو ریشنل نمبر راو کرانه هو کمپلیټ ویلیو نه ریشنل نمبر راو مطلب چې دا سرډز نه دی. ټیک شو ډیر سټوډنټس نو دلته کې دا ما سرډز زکه غشته کچری دا کمپلیټ ویلیو ته سالف کینو دین ما سره ایریشنل نمبر راځي صحیح ده. دا ضروری خبر یا صادقه دو پوینټه. نمبر 1 سرډز به الوی چې کله دا سره په انډر روټ کې دن ویلیو چې کوم دی هغه ریشنل وی او پازیټیو وی. دویم نمبر چې تاسو سره کمپلیټ ویلیو ته سالف کوم او غینه ایریشنل نمبر راغلو الوی دا سرډز وی. خاطر دو کنډیشن دي سرډز لپاره کچری دا سره په انډر روټ کې دن ویلیو دا تاسو سره ایریشنل وا بیا هم سرډز نه وي
او کچری تا سره د کمپلیټ ویلیو تا سالف کو هغه نه تا سره یو ریشنل نمبر راغو نو بیا هم تا سره دا سرز نه وي ټیک شو ډیر سم دا انسر یا ساتي ښه اوس راځو څلورم نمبر اگزامپل ته نو څلورم نمبر کا تاسو ګوري انډر روټ -2 دی نو ګوره موږ ویلی چې دا بلومبې موږ خبره کړې چې دا پازیټیو وي نو دا چونکې نیگیټیو دی نو دا تاسو سره سرز نه دی ټیک شو ډیر سم نو په دې طریقې سره به کوم دی موږ څه کوو سرز به پیژنو ها دا موږ سره سرز نه دی ها او دا موږ سره سرز نه دی ناٹ صحیح دی دا ناٹ لیکل ولې چې د کمپلیټ ویلیو نه ما سره یو ریشنل نمبر صرف 2 راغو 2 ریشنل نمبر دی ها اوس راځو آرډر اف سرډز ته چې د مختلف سرډز به ما سره دغه آرډر به دا سره سوي ټیک شو نو ګوره موږ ویلي دي چې ان روټ یا ان انډر روټ ا چې کوم دی دا موږ سره یو کمپلیټ موږ ویل چې د فارم کې تاسو یو ویلیو کې ونی ته موږ سرډز وایو ټیک شو اوس راځو اگزامپلز ته سو اگزامپلز زل ته ډیسکس کوم نو دې سره تاسو چې کوم دی څه پته لګي د آرډر پته ولګي نو که تاسو ګورئ ګوره موږ سره دی انډر روټ 5 صحیح ده انډر روټ 5 دی نو ګوره زه دې ته معنی کړی دی چې دا موږ سره کم آرډر دی دا موږ سره کوادریټک دی صحیح ده کنه کوادریټک آرډر دی ولی کوادریټک آرډر دی ګوره 5 زدا سې لیکلی شم چې 5 او د انډر روټ ویلیو څه ده 1 ډیوایډډ بای 2 نو ګوره د انډر روټ ویلیو 2 ده کنه نو مطلب کوادریټک سرډز ټیک شو دا کم آرډر دی کوادریټک سرډز دی دیو نو چې کوم دی کچری فار ایگزامپل تاسو سره کیوب روټ راغو کیوب روټ 7 راغو نو ګوره دلته کې چې کوم دا کم سرټ شو کیوبیک سرټ شو ګوره 7 په خپل ځای راغو او د انډر روټ په ځای ګوره کیوب روټ دی نو زه به دا سوي لیکم چې 1 ډیوایډډ بای 3 نو دا ګوره دا سره راغو کیوبیک سرټس راغو ټیک شو نو دا سره آرډر دی ښه موږ سره سو آرډرز دي موږ سره دی کوادریټک نه شروع دی کوادریټک سرټس کیوبیک سرټس بای کوادریټک چونکه موږ سره فورث روټ دی فورث روټ 7 دی نو دا بای کوادریټک سرټس دی ټیک شو اینڈ سو آن دا غسیو پسې مخکې دی نو دا وی آرډر اف سرټس دلته چې کوم ان دی نو دا ان موږ ته څه شو کوي دا ان موږ ته شو کوي آرډر اف سرټس یا انډیکس اف سرټس ټیک شو نو ګوره دلته کې ګوره دلته کې کیوب دی نو 2 دی نو موږ سره کیوب کوادریټک شو کوم ته کیوب دی نو کیوبیک سرټ شو فورث روټ دی نو بای کوادریټک سرټس نو دا ان چې کوم دی ګوره د ان په ځای دا ویلو غانې دي کنه نو دا موږ سره څه خي دا موږ سره آرډر خي ها د یو سرټس آرډر خي چې دا کم آرډر والا سرټس دی اوس راځو ټایپس ته چې موږ سره ټایپس اف سرټس کم دي ټیک شه مطلب کم ټایپس سرټس موږ سره موجود دي نو خو دا غي نه پهله چې کوم نه یو بل تاسو سره ډیسکس کوم چې ایکوا ریډیکل سرټس څه ته وایي ایکوا ریډیکل سرټس نو چې کلم تاسو سره د دو یا دو نه زیاتو سرټس تاسو سره ان سیم وی ټول صحیح ده نو بیا به دغه قسمه سرټس څنګه سوایو ایکوا ریډیکل سرټس تاسو غلطه وری دا ما سره کیوب روټ ته 5 ته او دا ما سره کیوب روټ 2 دی نو که تاسو ګورئ دوه کیوب روټ دي صحیح ده کنه نو مطلب دا شو چې د دو سرټس ان سیم دي دلته ان 3 دی دلته ان 3 دی نو دغه قسمه سرټس څنګه وایو ایکوا ریډیکل سرټس ها په ټایپس کې ما لیکلي تاسو درې ټایپس ما ذکر کړی دي نمبر 1 چې کوم دی ګوره ما سره سمپل یو سرټس دی نو دې ته موږ وایو مونومیل سرټس ټیک شو دا رنګ دویم تاسو ګورئ نو ګوره موږ سره چې کوم دی یو سرټس دی یو 1 دی نو موږ سره انډر روټ 5 - 1 نو تاسو سره ګوره دا دی د سرټس ایکسپریشن ورته وي ها سرټس اسیم الجبریک ایکسپریشن وایو کنه دا رنګ سرټس ایکسپریشن نه ها نو ور انډر روټ 5 - 1 دا یو سرټس ایکسپریشن دی په دې کې دوه ټرمز دي سو دي دوه ټرمز نو مطلب دا چې دا باینومیل سرټس بای وی دوه ته ها او مونو وی 1 ته نو دی چې کوم سرټس ایکسپریشن دی په دې کې صرف یو سرټس دی یو ټرم دی پکې نو څه کوي مونومیل سرټس پدې کې پدې سرټس ایکسپریشن کې تاسو سره دوه ټرمز دي دا وی باینومیل سرټس ورته وي ټیک شو دا غران چې کوم نه کدرم کې ګوري نو ګوري یو ټرم دویم ټرم دریم ټرم دې ته وی ټراینومیل سرټس ټیک دا مطلب ټرای مین 3 صحیح ده اوس یو بل خبر تاسو سره ډیسکس کوم چې کله تاسو سره په یو سرټس ایکسپریشن کې سرټس ایکسپریشن مطلب چې تاسو سره دوه درې سرټس یا دوه درې څلور ټرم راوځي شي ته بیا سرټس ایکسپریشن وایو لکه موږ ویلو چې الجبریک ایکسپریشن موږ څنګه ډیسکس کړو چې مطلب موږ سره کانستانت او ویریبل دا د الجبریک اپریشن په مت سره راوځي شي موږ الجبریک ایکسپریشن ویلو دا غواړم چې کوم دلته کې موږ سره دوه درې ټرم سره راوځي شي موږ سوي سرټس ایکسپریشن ورته وایو نو چې کله تاسو سره په یو سرټس ایکسپریشن کې صرف یو سرټ وي دلته ګوره یو سرټ دی ښا نو دې قسمه ایکسپریشن ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو ناٹ کمپاوند سرټس
not compound surds ها دا compound surds نه دی ټیک شو دیم نمبر کچری یو داسې سرډز ایکسپریشن چې پای کې تاسو سره دوه یا د دوه نه زیات سرډز موجود وي لکه دا یو ما سره یو ایکسپریشن دی په دې کې یو سرډز دی او دویم سرډز دی نو دا چې ما سره ګوره انډر روټ هم شته دی او دا نه چې کوم ویلو دا هم ریشنل نمبر دی دا رنګ انډر روټ ریشنل نمبر دا دوه نه سرډز دي مطلب په دې سرډز ایکسپریشن کې تاسو سره دوه ټرمز سدي دا سرډز دي یا دوه وی یا د دوه نه زیات یو بنی یو چې وی هغه ته ناٹ کمپاوند وي که دوه شو یا د دوه نه زیات شو درې څلور پنځه هر څومره مو نو بیا به تاسو داسې قسمه ایکسپریشن ته وسوي یا داسې قسمه سرډز ته وسوي کمپاوند سرډز څه ورته وایي کمپاوند سرډز کمپاوند مطلب چې تاسو سره کمپاوند دي یو ځای دي صحیح ده دوه درې یو ځای شوي دي نو کمپاوند سرډز ټیک شو نو دا چې کوم دی سره وو ټایپس اف سرډز اوس راځو کنجوګیټ اف سرډز ته اوس وایو کنجوګیټ سرډز کنجوګیټ سرډز څه ته وایي نو ما لیکلی دي چې ټو باینومیل کوادریټک سرډز which differ only in the sign connecting their terms ٹھیک شو په ډیفینیشن باندې ان شاء الله پوه شئ په لفظان په ایگزامپل پوهیږئ ټیک ده دا چې کوم دی ما سره یو ټرم دی دا ما سره بل ټرم دی دوه په سوانه کنیکټ دي په دې ساين باندې کنیکټ دي کنه دي کنیکټ دا دا ټرم او دا ټرم دا دوه په دې ماینس باندې کنیکټ دي کنه دي کنیکټ صحیح ده نو ګوري ها بل خبردار چې ما ولیکل چې 2 نو مطلب دا شو چې یو سرډز ایکسپریشن او بل سرډز ایکسپریشن دو سرډز ایکسپریشن دي کنه دي خو کته ګوري کدا برنه ګورو کله اندینه ګورو دوه باینومیل هم دي سدي باینومیل مطلب دا شو په دې کې دوه ټرمز دي په دې کې دوه ټرمز دي دریم نمبر کته ګورو نو دام کوادریټک سرډز دي کوادریټک سرډز کوادریټک سرډز کوادریټک سرډز کوادریټک سرډز مطلب پاور یې څه دی آرډر یې څه دی 2 صحیح ده کنه موږ دې نه مخکې کوادریټک سرډز ډیسکس کړ نو ګوره ها 2 باینومیل quadratic surds which differ صرف په هغه تاسو سره دوه باینومیل quadratic surds چې کوم دی یو دا نو دا په تاسو سره د یو بل نه مختلف صرف سبب کې مختلفي only in the sign صرف sign په وجه او کوم sign هغه sign چې دغه په وجه سره سوي connecting their terms چې دا هغه sign چې دغه په وجه سره دوه terms په لګي سوي connect وي لکه دا sign نه ښه کته دا sign وګورئ دا نو دا پلس دی خو دې ساين په د دې ساين په وجه سره دا دوه ټرمز کنیکټ نه دي د دې ساين په وجه سره دا دوه ټرمز کنیکټ دي نو چې کوم ساين د وجه نه دوه ټرمز کنیکټ وي هغه ساين به صرف پکې ډیفرنٹ وي بس دې ته وایي کنجوګیټ یو ځل بیا ګوري ها two binomial quadratic surds ګوره دوه ما سره دوه surds دي ما سره دوه چې کوم دي surds expression دی یو دا دی دوه باینومیل هم دي دې کې دوه ټرمز دي دې کې دوه ټرمز دي دوه کوادریټک هم دي په دې کې چې کوم تاسو سره surds دي دا کوادریټک دي په دې کې هم تاسو سره کوادریټک دي دوه یو بل نه صرف مختلف پسې دي ډیفر پسې دي صرف ساين باندې ډیفر دي صحیح ده په یو کې پلس دی یو کې ماینس دی خو کوم ساين دی کنیکټینګ دیئر ټرمز هغه ساين چې دغه په وجه سره دغه دوه ټرمز په لو کې کنیکټ وي نو هغه ساين به صرف مختلف وي دې ته وایي کنجوګیټس نو ټول به یو شانې صرف هغه ساين به کې ډیفرنٹ وي نو دې ته وایي کنجوګیټ سرډز ورته ټیک شو ډیر سټوډنټس اوس راځو ریشنلایزیشن ته ریشنلایزیشن څه ته وایي نو ما ډیفینیشن لیکلی چې ریمووینګ اف سرډز کوانټیټي فرام ډینامینیټر چې کله موږ سره په ډینامینیټر یو نامینیټر یو ډینامینیټر وي چې کله متا سره په ډینامینیټر کې سرډز ګیون وي او هغه سرډز موږ ریموو کوو نو دا پروسس ته څه وایي ریشنلایزیشن لکه اگزامپل یو به ډسکس کو اگزامپل کې ما لیکلی دي انډر روټ 5 ډیوایډ بای انډر روټ 3 لاندې دا سرډز دی کنه دی انډر روټ 3 صحیح ده نو د ډینامینیټر خنامینیټر سره زموږ کار نشته د ډینامینیټر نه چې دا سرډز ختمومه نو دې پروسس ته وایي ریشنلایزیشن نو مطلب دا شو چې دې سره وسه منټیپلای ډیوایډ کم دې سره به زه انډر روټ 3 چې کوم دی منټیپلای کم او په انډر روټ 3 به ډیوایډ هم کم نو دا دوه چې خپلو کې منټیپلای شي دې نو سره صرف 3 بار شي انډر روټ چې کوم دی خپلو کې شي کټ بشي سکوير به راشي کنه نو به کټ شي نو مطلب دا چې ډینامینیټر نه مې څه ختم کو سرډز مې ته ختم کو ها انډر روټ مې ته ختم کو نو دې پروسس ته وایي ریشنلایزیشن دا اوس ګوره تاسو باندې ته چې را دلته هوتا پلس ماینس نه لګول ما تاسو ویلو چې هغه ساين به صرف ډیفرنٹ وي چې په کوم ساين په وجه سره دوه ټرمز په لګي کنیکټ وي دا ساين نه یادوم دا ساين یادوم د دې ساين په وجه سره دوه ټرمز کنیکټ دي نو چې دلته سنگل ټرم دی نو ځکه مې ساين ډیفرنٹ ونه لیکلو لاندې اگزامپل کې مو سم غران کې سوي ښه ګوره 1 ډیوایډډ بای 2 پلس انډر روټ 3 دا سرډز دی کنه دی
نو دا ریموف کوم ښه ډینامینیټر نه سرډز ریموف کوم نو دې لپاره ریشنلایزیشن طریقه ده نو سبا ملټیپلای ډیوایډ کوم تاسو به چې کوم دی 2 ماینس انډر روټ 3 2 ماینس انډر روټ 3 او ډیوایډ به کوم 2 ماینس انډر روټ 3 ٹھیک شو کنه ما چې کوم دی په انډر روټ 3 په 2 ماینس انډر روټ 3 ملټیپلای هم کو 2 ماینس انډر روټ 3 می ډیوایډ هم کو کډوانه ته کټ کې واپس دی ونه افیکټ نه ورځي په کوېسچن باندې نو ګوره که دا اوس دې سره ملټیپلای شي کنه نو دا به تاسو سره شي دا انډر روټ به ختم شي ښه نو ګوره د ډینامینیټر په میثډز ختم غواړه نو دې پروسس ته وایي ریشنلایزیشن ښه او دا چې کوم دی ګوره دلته اوس ما ساين ولې ماینس واغ شو دا هغه ساين دی چې دې په وجه سره دا دواړه سره کنیکټ دي نو ځکه دا ساين ما چینج کو صرف دلته می ساين ځکه چینج نه کو چې دا صرف ځان له یو ټرم دی ښه نو دې پروسس ته وایي ریشنلایزیشن نو ډېر اسانه خبرې دي ان شاء الله په دې باندې اوس ایکسرسایز کوېسچن هم کو خو بیا هم تاسو په ذهن کې داسې یو پوینټ وي چې هغه باندې تاسو ذهن کار نه کوي نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ ټیک شو ډېر سټوډنټس ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې چې کوم دی موږ ایکسرسایز 4.7 کوېسچن نمبر 1 سٹارټ کوو اوکے الله حافظ